السلام علیکم د سایبر پښتو خوږو مینوالو کتونکو زه یم سعد الله او دې ویډیو کې به تاسو ته د سایبر سکیورټي کې خپل کیر جوړولو طریقه کار روډ میپ هغه تاسو ته ښیم. نو دا ویډیو اخره پورې وګورئ، مه میس کوئ، ځکه چې اخر کې به زه تاسو ته یو انټرنیشنل نان پروفیټ ارګنایزیشن هغې باره کې هم تاسو ته انفارمیشن شیر کوم. هغه به تاسو ته ډېر زیات مفید ثابت شي ستاسو خپل کیریر جوړولو کې انٹرنیشنل سرٹیفیکیشن حواله سره ایکسپیرینس حواله سره او کیریر کې مخکې تلو کې هغه تاسو ته ډېر زیات هغه هیلپ درکړي. نو د ټول اول خو تاسو ته دا خبره کوم چې تاسو به سوچ کوئ چې مونږ خو بالکل نوی یو، نه را سره نالج ده او نه ایکسپیرینس د فیلډ حواله سره، او خو زه تاسو ته دا یو خبر وکم چې ډېر شي اپورچونټیز دي خو تاسو ته نه ښکاري، نه تاسو ته د هغې باره کې علم شته دی. اکثر د سایبر سیکیورټي دا سرټیفیکیشن دا چرته کیږي، څنګه کیږي او دا څه لپاره کیږي. نو د ټول اول خبر خو زه تاسو ته دا وکم چې تاسو کله هم د سایبر سیکیورټي سرټیفیکیشن کول غواړئ، هغې دپاره اول تاسو نالج گین کوئ، پریکټیسز هغه تاسو وکئ، هغې پریکټیکل لیبز هغه تاسو وکئ، هغې نه به تاسو ته سرټیفیکیشن کولو کې اسانتیا وي او دا سرټیفیکیشن چې تاسو وکئ نو دا به تاسو ته څه هیلپ درکړي، تاسو ته بیا جاب میلاویدو کې اسانتیا وي. خو دلته یو اهم خبر هغه تاسو ته بله دا کول غواړم چې تاسو به دا سوچ هم کوئ چې زما خو ایله شروعات دي، زه سایبر سیکیورټي خو ما ایله سټارټ کړه سایبر پښتو کې، ما دا تاسو نه دا رهنمایي واورېده، خو زه اوس دا سټارټ کول غواړم، زه دې کې خپل سفر سایبر سیکیورټي فیلډ کې شروع کول غواړم، زه دې کې مخکې تلل غواړم. خو تاسو مه پریشانه کېږئ چې سایبر پښتو هم دې دپاره تاسو ته دا هلې ځلې شروع کړي دي چې تاسو ته روډ میپ او وښایي او سایبر سیکیورټي کیریر حوالې سره درته انفارمیشن پښتو ژبه کې هغه تاسو ته وښایي. د ټول نه اوله خبره خو زه دا شروع کول غواړم کیریر حوالې سره چې سایبر پښتو کې فواد باچا هغه ډېر زیات محنت شروع کړی دی او تاسو دپاره سایبر پښتو ویب سایټ هغه کې تاسو ته هر څه ښه په ترتیب سره ایښي دي. تاسو به اول لاړ شئ www.cyberpashto.com ویب سایټ ته، هغه تاسو ته په دې سکرین باندې دغه د ښکاري، تاسو ته چې دا سکرین کې دا ښکاري نو دې کې ډېر شی څیزونه دي، خو زما دا ویډیو مقصد دی سایبر سیکیورټي کیریر حوالې سره. نو زه به تاسو ته دې باره کې خبرې کوم. نو تاسو دا یې نه سایبر سیکیورټي کیریرز دې پیج باندې به تاسو کلیک کړئ. دې پیج باندې تاسو څنګه کلیک کړئ نو تاسو ته به روډ میپ هغه په یو فایل په شکل کې تاسو ته به پریزنټ شي، هغه تاسو ریډ کولی شئ. 6 tips to become a cybersecurity professional دې باندې چې تاسو کلیک کوئ نو دا به تاسو ته پلی لیسټ هغه به تاسو ته شو کوي، هغه به تاسو ته هغه اوپن کیږي. نو په هغې کې به فواد باچا تاسو ته په پښتو ژبه کې تاسو ته ویډیو جوړې کړي وي. نو تاسو کتلی شئ دا اولنۍ درجه ده. نو وټ از سایبر سیکیورټي، دې کې به تاسو ته سایبر سیکیورټي حوالې سره چې کوم انټروډکټري انفارمیشن دي هغه به تاسو ته میلاو شي. دې باندې چې تاسو کلیک کوئ نو تاسو ته به یوټیوب پلی لیسټ هغه اوپن شي. صحیح ده، دغسې لاندې پسې راځئ او تر اخره پورې چې دې څومره هم سایبر سیکیورټي حوالې سره خبرې دي، نالج دی، پریکټیکل لیبز دي، هغې سایبر سیکیورټي لیولز دي او کم چې اخره کې دی دا CISSP فول کورس، نو دې باره کې به هم تاسو ته علم وشي. دې باره کې هم فول کورس هغه سایبر سیکیورټي کې اویلیبل دی. نو دا تاسو دا ټول سټیپس چې تاسو کمپلیټ کړئ نو تاسو ته به پورن د سایبر سیکیورټي هغه اهمیت هم معلوم شي. او بله خبره دا ده چې تاسو به کیریر هغه د بیګیننګ نه واله ایډوانس طرف ته به سټارټ شي او تاسو دلچسپي هغه به هم په دې کې پیدا شي. او بل خبره دا ده چې تاسو دا لاندې وګورئ یو بل کورس هم دلته اویلیبل سایبر سیکیورټي کیریر پاتوی سره. اوس تاسو خپل دې کې لکه تاسو اوس غواړئ که نه چې زه هغه
کم داسې سبجیکټ ووایم په یونیورسټۍ کې کالج کې یا مخکې زه څه کې داخله کولی شم یا ما څه کړي دي ما میډیکل کړی دی یا انجینرینګ کړی یا څه مې کړي دي او مخکې اوس ما له کوم فیلډ هغه چوز کول غواړي زه د سایبر سیکیورټي کې خپل کیریر هغه جوړ کړم. نو دا دې باندې چې تاسو کلیک کوئ نو تاسو ته به یو بل پیج هم کولاو شي او تاسو ته به دا هر څه په پښتو ژبه کې هغه بالکل ښودلی کېږي اسانو الفاظو سره. اوس دا هر څه چې تاسو وینئ نو دا تاسو ته بالکل فری کې هغه ښیلی کېږي، تاسو نه پیسې میسې نه ځي، ته بس تاسو سره هسې هم موبایل شته دی یا سیسټم لیپټاپ وغیره شته دی، هغې باندې تاسو دا هر څه کتلی شئ بالکل فری آف کاسټ پښتو ژبه کې. اوس راځي یو بل ارګنایزیشن دی، نان پروفټ ارګنایزیشن دی، هغې ته ویلی شي ISC سکویر. ISC سکویر دا انټرنیشنل انفارمیشن سیسټم سیکیورټي کنسورټیم، دا د دنیا یو غټ تنظیم دی نان پروفټ چې هغه د IT او سیکیورټي فیلډ کې ټریننګ ایگزامز او سرټیفیکیشن وغیره هغه پرووایډ کوي هغه کسانو ته چې هغه خپل کیریر هغه سایبر سیکیورټي کې یا خپل کیریر د وخت نه وي یا خپل کیریر سٹارټ کول غواړي. نو که تاسو سایبر سیکیورټي کې د سٹارټ نه شروع کول غواړئ یا الریډي تاسو ایکسپیرینس شته د سایبر سیکیورټي کې، دا کورس تاسو لپاره بالکل هیلپ درکولی شي ځکه چې دا داسې یو فیلډ کې کیریر جوړول لپاره چې تاسو سره یو جذبه وي او تاسو خپل مهنت هغه جاری ساتئ نو تاسو ته پر بلاشه موقع دی هغه تاسو اویل کولی شئ. ISC سکویر دا یو داسې تنظیم دی چې دا یو عزم کړی دی چې ګلوبل انیشیټیو کې اخیستی دی چې هغې کې دا سایبر سیکیورټي کې کورسز او سرټیفیکیشن کې 1 میلیون کسان غواړي چې هغه دا 1 میلیون فکر دا کلاس کړي. نو دې دپاره دوی فری سایبر سیکیورټي سرټیفاید انلاین سیلف پیسټ چې خپله مرضۍ سره ته دا کورس کمپلیټ کولی شي په څومره ورځو کې کمپلیټ کولی شي څه ټایم یې کتلی شي دا به تاسو ته آنلاین اویلیبل وي. نو ټریننګ ایگزام وغیره هغه به تاسو ورکوئ هغه د دې ځانه سټیپس وي. صحیح ده. اوس دا ویب سایټ زه تاسو ته اوپن کول غواړم، دا ویب سایټ دی دا ISC سکویر، دا ما تاسو ته اوپن کوم. دې کې دا د لیکلي هم دي چې 1 میلیون سرټیفاید ان سایبر سیکیورټي. دې مطلب هم ما تاسو ته ووایي چې دا 1 میلیون کسان غواړي کمپلیټ شي نو دا هغې پورې به دا فری کورسز دا پرووایډ کوي 1 میلیون سرټیفاید ان سایبر سیکیورټي. تاسو دې ویب سایټ ته راغلی که نه ISC2.org دا چې تاسو ورکړئ دا ویب سایټ به تاسو ته اوپن شي. دې کې به اول تاسو خپل اکاونټ جوړ کړئ، ساین اپ به وکړئ. ساین اپ کې تاسو نه څه غواړي، تاسو خپل ایمیل غواړي او تاسو پاسورډ یو هغه به ورکړئ نو تاسو به دې کې ساین اپ شئ. دا ویب سایټ چې تاسو څنګه اوپن کړئ نو دلته کې به لاندې راشئ فایند یور پات دې باندې به کلیک کړئ. باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو دلته کې به تاسو سٹارټ مای جرنی دې باندې به کلیک کړئ. دې باندې تاسو څنګه کلیک کړئ دلته کې به تاسو کم لیول والا کسان نو دلته کې تاسو دا ولنې اپشن وهلی شئ چې څوک خپل کیریر د سٹارټ نه شروع کول غواړئ. نه دلته کې سٹارټ ا سایبر سیکیورټي کیریر دې باندې به تاسو کلیک کړئ او نیکسٹ کوېسچن به بیا کلیک کړئ. دغه چې تاسو سره ایکسپیرینس نو تاسو دلته کې دا اپشن دا کولی شئ او بل دا I would like to start cyber security career دا دې باندې تاسو لیکئ تاسو سٹارټ نه شروع کول غواړئ او بیا سبمیټ بټن تاسو ووهئ. اوس دلته کې یو بل اپشن راغی ګیټ سرټیفاید ان سایبر سیکیورټي نو دې کې به تاسو لرن مور باندې به تاسو کلیک کړئ. یو بل پیج به هغه تاسو ته اوپن شي او دې کې به تاسو ته ویډیو هم شو شي دا هم تاسو کتلی شئ، دا هم تاسو ته هیلپ هغه درکولی شي دې حوالې سره. بیا به دلته کې راشئ چوز یور ټریننګ پات دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دې باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو دلته کې تاسو ته ښکاري ټریننګ پلس ایگزام بنډلز سٹارټینګ ایٹ 0 مطلب دا دی چې دا بالکل مفت فری کې تاسو ته ټریننګ او ایگزام پرووایډ کوي $0 باندې. اوس دلته کې مختلف پلانینګ دی هغې کې تاسو سیلف پیسټ پلس ایگزام نو دی یو خدای پیسو والا دی نو پیسو والا خو پرېږدوئ. تاسو سٹارټ نه هغه شروع کول غواړئ نو دا اولنی تاسو یې نه $0 ته به تاسو راشئ او دلته کې به تاسو لاندې ووهئ رجسټر ناو باندې به تاسو کلیک کړئ. اوس دې کې څه دي نو هغه تاسو لاندې درکولی هم شي سیلف پیسټ کورس کنټینټ دې مطلب دا دی چې تاسو ته به آنلاین کورس کنټینټ
سرټ پرووایډ شي هغه تاسو خپل مرزي سره چې څه ټایم غواړئ هغه کتلی شئ. اسسمنټس او نالج چیک او دا وغیره هغه تاسو ته کویزز ایگزام او دا هر څه تاسو ته درکوي. دا څو ورځو دپاره وایي دا 180 ډیز ایکسیس به دې کورسونو ته تاسو ته اویلیبل وي چې تاسو څه ټایم غواړئ هغه تاسو کتلی شئ. تاسو ممبرشپ د دې کمیونټي کې شاملېدل غواړئ نو هغه به تاسو ته نور هم ایکسپیرینس هغه پرووایډ کوي او هغې په ترو باندې تاسو بیا CISSP هغه سرټیفیکیشن وغیره او نور چې کوم تاسو سایبر سیکیورټي سرټیفیکیشن وغیره هغه تاسو د کمیونټي سره اټیچ اوسېدو او دغه شان خپل چې کورسز دي هغه ایډوانس تاسو ته بوتلو کې او دا تاسو هر څه دې اپورچونټي کې اویل کولی شئ. نو دا خو ما تاسو ته په دې ویډیو کې سایبر پشتو او سایبر سیکیورټي حوالې سره خبرې وکړي. تاسو خپل کیریر هغه څنګه په سایبر سیکیورټي کې شروع کولی شئ یا تاسو مخکې وړاندې هغه بوتلی شئ هغه به تاسو څنګه بوځئ. امید لرم چې تاسو به دا ویډیو په خوښ شوي وي. نور مزید ویډیوز دپاره سایبر پشتو زموږ پلیټفارم هغه فالو کړئ او تاسو ته به دغسې هیلپفل ویډیوز هغه میلاویږي. ډېره مننه.